لا لا مش تخت ملوك ما شام. تخت ما تخت كينا تخت كينا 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 تخت ما تخت ما تخت ما تخت ناسيم ما ناسيم شعب اخوة مخ كتاكينا فاسا تخت ما بغير تدوسة تخت ما اخوة نخ تخت ما اخوة نبدأ مخكا هو اخوة مخكا شابا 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 كينا يو فاسا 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 دوا دري دريمي وكل دري دي بروبلم كنا دريمي كل بدون دري انسانة دري دي كنا سيدي دريمي سيدي دري دي دوا نورو كا اي يو مرا مو مندي چه سه پما کولیا غتا پتی باندې کړه مرا لای نه خوشاله کې جانی چې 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 دې خزه ماته وی جاوید زاده وی ستاړو باندې پنیشمنت وی په کونه کې بچ پړې نی وی دویم پنیشمنت خله کې بچ پړې نی درې پنیشمنت جامې بچلې اغه پنیشمنت دې په پړې وکړو ولو یار پلیز لیډ ورکې قربان الله دي ستو خدای تا دا دی ویلی دی بوم بوم مکو کر درو موه قسم دی چې دی ویلی ولو باندې ویلی تو سه بڑوا مان دی ویلی پنیشمنت ته وی پنیشمنت ته ویلی دی کونی مان دی ډبل ویلی ټیپ کونی استعمال یار لیډ ورکې لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ په ما چې دا سکرې جامې در باندې شنو دي دي دا بر باندې کوم یاد تر کسان نه ست دا بر باندې کوم چور تر دا کسان بر نه ست دا کوم پټاپ ون خو پاله جامې در باندې شنو دي دا بر باندې کوم باندې سه مومندې فالو دا بر باندې کوم دی نه باندې سم ته په باثروم می تو ګور سم لبی ته په تا باندې باثروم صفا کو نه ته په باثروم سټې دوسا ته په باثروم سټې چې دا په ما باندې لکه می جامې شنو لیدي ته په باثروم سټې لایف شیر او ډبل ټیپ ته په باثروم سټې یاد ساته ها تاکي زه ټاکوام لایو وی لاين لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ ډبل ټیپ خو تیس کې کنه یار سکور دا لایف شیر ډبل ټیپ سکور لایف شیر ډبل ټیپ سکور سپری زورو لګو د سپری مومندي قسم دي چې کوم مينو د سپری زورو لګو د سپری د سپری د سپری د سپری زور دی ولګو لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لایف شیر ډبل ټیپ لکه د غړو په شانتي ون خاتو چې دا دی ون خاتو کو زمانه خراب ته لکه د غړو ون خاتو غن خون خطو مننه قربان دون افغان ویلکم دے یار ټول یوز لایو شیر ڈبل ٹیپ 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 چې څومره ځوانان ناسې قربان 2000 سکور ورته برابر کې 2000 ته برابر کې 2000 ورکه دوس خو ورځي درو بي غیرت انسان په ما دې پنیشمنت کړ یار چرته پرې زم راشه چوپړ سټیا چوپړ سټیا کم خو لاړې تارا چوپړ سټ رکشه پریدم د چرته چې ذلیل کړای مې نه ما فالو کړې قربان ما فالو کړې دون افغان زړګې ما فالو کړې دوسه تخته باندې نت تسم کخه جاوې جاوې په تخته باندې نت دې مې وګوره بيزه تا بیزه ته باندې کما یا بدل پلاس کړه ته خپل کار نه کیغه دي برګرو نه ته بوسو کا زمانه کم شم ملګرو لب یو په کار دا چې زه ورته دی ما تو ورته دلې وي تو ورته دلې وي دوس ته تخته ونه دې کې نه خینې لکه د نارانو په شانته پاس دې غیرت انسان لا خو یار چې تاسو پکې کوي نه کو پرم ناسي دو نه مړه قربان یو مې ستیرا ته وینم جامیره نو دي او د پلی نه باندې چار شم له سستې نه باندې کړی ته بیره له خپل دې بی غیرت انسان په یو 2000 سکور ورته پلی کا صرف 2000 کې په ډبل کې کې په سنگل کې په بوستر کې خیر هیڅ خبر نه چې په هر سکولي 2000 ورته ولې قربان جار دې شمه ډبل ټیپ ته اسکه مومندې در سره فالو کې جاني ټول در سره دی فالو کې قربان شم مومندې غره والله کم پلی مومندیا سټک ته لګو سټک ته دا سټک ته جاني مومندیا سټک کې پلی سټک کې پلی ورګه ډبل لاشي ډبل ټیپ پلیز دون افغان قربان صرف 2000 سکور وته پلی کې په ډبل کې 1000 سکور دے دو منی غلی ډبل کولاو کې قربان سم مومندان ناس یار پلیز ډبل کولاو جاني ڈبل کلاو کی سو مند تو ڈبل کلاو کی دونا پلیز سچا چا سر غلام یار ڈبل کلاو غلام عبد اللہ دا پار یو 50 والا گفٹ 50 والا 50 والا گفٹ ل 50 والا 50 والا 50 والا گفٹ جو کوچی ول 50 والا گفٹ جانی ویلکم ویلکم کریم ابو 50 والا گفٹ ولا
یار اس کریم اس والے افریدی کے پورے روزن ڈبل نو ریچ گلاب فور دے. مانڈیوین کا تنا قربان ما صرف پالو کی زڑ گیا مومنٹ سے مومنٹ سے یار پلیز پلیز لیڈ ورک یو 50 والا گفٹ ٹو لیما باندې جامع مومنٹ شلو دیا پلیز اور دب غیرت انسان دا سے پک یو کو پلیز تے سیدھے را باندې ذلیل کی یار پلیز ڈبل خلاص کی کنا ڈبل خلاص کی لسو لسو والا گلانو نہیں ٹول یو جے یار ٹول زوانان لسو لسو والا گلانو نہیں لسو لسو والا گلان لسو لسو والا گلان جار شم ڈبل کی مومنٹ دیا کس والا راغه خکسان ولا رالو ڈبل کی پلیو کا یار پلیز چې سومرم زوړ نه ناسي سومرم اپریدي اپریدي ډبل کې پلی قربان اپریدي ډبل کې پلی یار اپریدي ډبل کې پلی پلیز ماما باندې جامې شلو اپریدي ډبل کې پلی اپریدي ډبل کې پلی پلیز اپریدي ډبل کې پلی اپریدي پلیز ته کولای شي کریم اپریدي کریم اپریدي ته کولای شي یار ډون پلیز یو کس په ډبل کې لیډ ورکې په یو کس په ډبل کې صرف 1000 سکور برابر کې یار کس ورسره نه لاو ولا کوم سره یو کس ورسره نه یار ولا کس ورسره نه یار پلیز پلی جار دې شم یار کریم اپریدي و زور راو راشه راشه اوس د نر په بچي واوري دي راشه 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 زور لګو زور لګو زور لګو پلیز پلی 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 پلیز پلی کریم اپریدي پلی یار پلیز پلی کریم اپریدي کریم اپریدي پلیز پلی قربان د خلی نه جار شم یار پلیز پلی یو پیر دا کسوس غلاوا په ما باندې جامې وشلولې په ما باندې جامې وشلولې هغه سر زور لګو زور زور لگا موري زور دی ولا گاو چاوا دا کستي اوس غلاوي دا شي ونه را کوپري پكي پليز دا کستي اوس غلاوي دا کستي اوس غلاوي دا کستي خالي اوس غلاوي دا کستي اوس غلاوي په ما نه جامي شو لي چې مې د باندې ونه شو ولي کنا په اترم مې باندې ونه شو ته جامي زادا ستا دا غونه وشوې ما وادر دل چې راکه مې کنزلې تا وکړلې ما ته کنه راکه مې کنزلې په دا خولي باندې بدل دا اترم سټم یاد ساته خو زور لگا زور قربان برګر صرف ډبل کې صرف ډبل یار پلیز ټول یو سمرم ځان نه سي قربان لیډ ورکې پلیز پلی لاس کې سنایپ ته ګوري لاس منټ ته خلاص منټ ته لاس منټ صرف ډبل او دادا دا ته واکا واکا چې پات شي زلیل کوم دی زلیل کوم نه زما به یو پنیشمنت تیار باندې درې کړی دی خو زه رکی لرګې ټاکوام لرګې درکې ټاکوام یاد ساته خلک لرګې درکې ټاکوام الله بخیر کې دا لاول دا نقصان کا یا چې سم رمضان نه دی قربان دي پلیز لیډ ورک لاس کې په خطر سنایپ کوي لاس کې په داسې سنایپ کوي کنه داسې داسې ګیر ولا ور کوي چې د هر سوران چې د هر سوران چې لاس کې سنایپ لاس سکندي لاس سکندي یار پلیز میچ دې بینلې میچ بینلې قربان ټول یو ځای یار ډېر تکړه تکړه ځوانان ناشې لاس کې په سنایپ کې قربان ډېر تکړه تکړه ځوانان ناشې یار پلیز لاس کې په یو سنایپ کوي داسې سنایپ یو کوي او راو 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 کم ما زه درځم مومن صاحب څه خبرم نشته.